بسم الله الرحمن الرحیم. ګران ملګرو، شوکت الله شاداب یم د کاریز ټي وي سره یو ځل بیا. موږ نن دلته د واړه مامون سیوی هزارناو سیمه ده. دلته راغلي وو د یو فلاحي تنظیم له اړخه چې کوم کار شوی دی هغه تاسو ته ښایو. نو راځو نور تفصیل را سره واورئ. ملګري، اول خو تاسو زموږ سره د دې تنظیم پیژنګلو هم وکئ او خپله پیژنګلو اول وکئ چې ملګري وپېژني. ډېر خلک به تاسو پېژني، خو بیا د کاریز ټي وي مینوال دپاره به تاسو په اول ځل بسم الله الرحمن الرحیم. زما نوم عبدالقدوس دی او نوجوان فلاحي تنظیم یو ادنا ورکر یم. او نوجوان فلاحي تنظیم به ملګري ټول پېژني چې په باجوړ په سطحه باندې ماشاءالله ډېر ښه کارونه وکړل، ډېر کورونه اساس کړل خلکو ته. دا د غلام الله بهي کور دی او د ملګرو په مدد سره ماشاءالله کمپلیټ شو. چونکې د یخنۍ موسم رالی او د هغه چې د کم کور کې مخکې پاتې کېدو نو هغه کور هغوی وران کړی دی او اوس دلته راغلی دی. نو که تاسو کیمرمین صاحب راواړئ نو چت نشته دی. هغه غریب راغلی دی او په دې یخنۍ کې بغیر د چته په دې کور کې دی. نو زما د ټولو باجوړ ملګرو نه دا خواست دی چې هغه دې سره لږ لږ کومک وکړي او په دې باندې دونه خرچه هم اوس نه راځي. لکه موږ په دې اسټیمیټ ولګوو تقریبا 35-36,000 روپۍ په یوه کمره خرچه راځي. نو که موږ دې باندې حساب وکړو نو ټوله خرچه به 150 پورې راشي. نو ما ټولو ملګرو نه دا خواست دی چې بالکل ستاسو خبره زه کټ کوم. خپل خبرې ته دغې په سکرین باندې به د دوی د اکاونټ نمبر یا کوم ایزي پیسه جس کې شو به موږ راولو. ټول ملګري چې کوم ملګرو د خیر نیت وي نو هغه په هغه باندې تاسو کولی شئ خپل ډونیشن کولی شئ. ډېره مننه ستاسو. نو ستاسو ډېره مننه کوو چې تاسو راغلئ زموږ سره په دې فلاحي کار کې مرسته وکړله او د غلام الله بهي د ستړی ژوند هم خلکو ته ښکاره کړلو. نو هغه غریب نوره هېڅ هم نشته دی که نه، هغه معذوره دی، ګرځېدی نه شي، په ویلچیر کې پروت دی او بچیان کیمرامین صاحب به تاسو ته بچیان دا کې دی مشران بچیان دي لکه دیونه به م یو څو تپوسونه بچیا کور جوړ شو. تاسو څنګه وئ؟ خوشحاله وئ؟ دا کور دپاره تاسو څه ووئ چې دا کور ښه کار وشو؟ بچیا ته څنګه وئ؟ کور ښه دی؟ نور چې کار پکې وشي څومره کار پاتې دی بچیا؟ لږ پاتې د چت کار پاتې دی که نه؟ نو انشاءالله ملګري به دا مینې او دغه ماشومان دي او د دوی پلار لږ مزوره دی. نو انشاءالله ټول ملګري به دوی سره ډونیشن وکړي. راځو یو بل ملګري سره. تعذیب خان، ماشاءالله تاسو باجوړ کې نور هم ډېر کارونه کړي او ماشاءالله بالکل ملګرو همت وکړو او ډېر په دغه څه زه وایم په فخر سره ډېره حوصله یې موږ ته راکړه. دا تقریبا د نوجوان فلاحي تنظیم دا شپږم کور دی چې په باجوړ کې جوړی او دغه شانته لږه حوصله غواړي چې موږ لږه حوصله وکړو. نو انشاءالله یو کار هم ناممکن هم دی او دغه شانته کورونه هم جوړو، خلکو سره فوډ پیکیج هم ورکوو، کپړو مپړو دغه هم ورسره کوو. اوس د یخنۍ سیزن را روان دی، دغه شانته خواته چې د چا هم داسې معذوره وي یا بې سهاره وي، بې وسه خلک وي، نو هغو سره لږ رامخکې کېدل پکار دي چې لږ رامخکې شو نو یو شی هم ناممکن هم دی. ډېره مننه چونکې د وخت کمی دی زموږ سره. ډېر سم ویلم او ډېر سم په زړه مو، خو راځو تعارف هم وکړئ ملګرو سره. بسم الله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. حمیدالله مې نامه ده او د چینګۍ سره رهایشي تعلق دی او د نوجوان فلاحي تنظیم د هغې یو کمزوری ادنا رضاکار په حیثیت باندې په واړه مامون ایریا کې هلته کار کوو. اول ستاسو حد درجې شکریا ادا کوو. الله تعالی دې تاسو چې کومې هلې ځلې وکړي او د غلام بهي د اواز هغه رسول غواړئ، الله دې دې نه امر بدل درکړي، د دې بدلې الله درکړي. نوجوان فلاحي تنظیم هغو ملګرو ذکر وکړو، زه نور په هغو کې نه ځم ځکه چې میډیا په هغې باندې ګواه ده د هغې په خدماتو باندې. زه صرف د غلام بهي د کور د سهولیاتو په هغې پورې خبره محدود کول غواړم. عبدالقدوس صاحب وینا وکړه چې موږ ته صرف چت پاتې دی. نو زما په خیال باندې صرف چت نه دی پاتې، که دا کیمرمین بهي هغه وګرځوي نو موږ ته په دې کمرو کې د کړکو دروازو هم ضرورت دی، په دې کمرو باندې په دې باندې د برنډې هم ضرورت دی او په دې کې لاندې موږ ته فرش او پلستر هم پاتې دي. نو فلحال سهولیات زموږ سره ښه، د هغې نه علاوه په کمرو د کور باندې په هغې باندې زموږ سره دروازې هم نشته دی. ډېر کافي کار موږ ته پاتې دی، خو موږ چې هغه څه ته کمپلیټ وایو، څه ته مکمل وایو، نو هغه صرف دا سرسورې د سرسوري دپاره 3 کمرې جوړې شوي دي نوجوان فلاحي تنظیم په مدد سره د هغو په هلو ځلو سره. نو فلحال د دې ضرورت دی او ورسره د تمام صاحب استطاعت خلکو نه د هغو نه به ډیمانډ او مطالبه دا کوم چې د غلام بهي دا کور موږ لږ غوندې هلې ځلې وکړې، د هغو هلو ځلو په
په بنا باندې الله جل شانو دلته یو ډانچه هغه راوړه د دې پالشمنټ دی د دې مزید هغه مضبوطول دي هغه ښایسته کول دي نو د تمام صاحب استطاعت خلکو نه هغونه ډیمانډ او مطالبه دا چې زموږ سره کومک وکړي او هغه خپل اتیا راوړي په دې کور کې ډایرکټ په ډایرکټ سره ډیره مننه موږ د خپل هم د دوی د کاوش ولیدو ماشاءالله په لږ وخت کې په ډیر لږ وخت کې دوی ډیر لوی کار کړی دی او زه دا وایم چې نوجوانان دي ماشاءالله ټول نوجوانان ینګ کسان دي او که دغه شانتې نور نوجوانان د دوی سره لاس ملاو کړي او دغې چانده ورسره وکړي نو انشاءالله پرې به چت هم راشي پرې به برنډه هم راشي سو څه نوم دی حضرت الله حضرت الله بھائی تاسو په اخیره کې کوم یو پیغام شریکول غواړئ بس خلکو سره مدد او د دې غلام الله بھائی سره چې وکړي که نو ښه خبره ده او تاسو وینئ په باجوړ کې یا زموږ د پښتنه سیمه کې څومره داسې خلک شته چې هغو ته زموږ د مدد ضرورت دی بې سهاره مثال کې ته ور داسې خلک کونډې یتیمانان یا داسې معذوره کسان چې د هغو څه د مدد ضرورت دی او موږ څه نه څه کولی شو نو هغو دپاره تاسو څه پیغام ورکولی شئ په ډېر زیاتو خلک دی د مدد دپاره خو چې موږ او تاسو کول غواړو کولی شو نو د دغه مثال ما ځکه دی راوستو دغه نوجوانان دغه کوشش کوي نو انشاءالله چې موږ هم سره لږ ډېر کوشش وکړو نو دغه کوشش به نور مخکې ملاړ شي نو الله دې وکړي چې دوی دا کوشش د دوی دا کاوش خپل سر ونیسي نو وخت ډېر کم و او په ډېر کم وخت کې موږ دا پروګرام را جوړ کړو ستاسو د ټولو جهان مننه په اخره کې به دغه پیغام زم ورکړم د دوی ملګرو د اکاونټ نمبر یا کوم جیس کیش او کوم دغه نو هغه به موږ په سکرین باندې ورکړو ټولو ملګرو ته خواست چې د زړه د خلاص سره خپل مدد وکړي ډېره مننه